د ملا یعقوب مجاهد اتلو او زړورو سرتیرو په دانګام ولسوالی کې پاکستانی ځواکونو ته غشمتونکي ځواب ورکړ. د پاکستان د پوځ نوې ټاکل سوې لوی درستیز اوس ملا یعقوب سره ټانټي چی هغه هڅه کول چې پر ډیورنډ کرښه تاسیسات جوړ کړي، خو افغان زمریانو منع کړل. دا چې د دانګام جګړه څنګه اولې رامنځته سوې، هلته څه پیښ سوې، ملا یعقوب او د پاکستان لوی درستیز یې په اړه څه ویلي، بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. طالب ځواکونو په دانګام کې پاکستانی پوځیان د پوستې له جوړولو را وګرځول. له کونړ څخه د رارسېدلو خبرونو پر اساس د دغه ولایت په دانګام ولسوالۍ کې پر ډیورنډ کرښه د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښته سوې ده. د لومړنیو معلوماتو له مخې نښته هغه مهال ونښته چې پاکستاني ځواکونو غوښتل د ډیورنډ کرښې دې غاړې ته د کونړ ولایت د دانګام ولسوالۍ په ډنډي سیمه کې پوسته جوړه کړي او طالب ځواکونو یې په وړاندې غبرګون وښود. ډنډي سیمه د دانګام ولسوالۍ ګوریکا ته نږدې ده. دغه نښته چې سهار پیل سوه څو ساعتونه یې دوام وکړ او دواړو خواوو له سپکو او درنو وسلو پکې کار واخیست، خو وروستي راپورونه وایي چې جګړه درېدلې او پاکستاني پوځیانو هم د افغانستان په خاوره کې د پوستې د جوړولو کار درولی دی. تر اوسه پورې د نښتې په نتیجه کې دواړو خواوو ته د مرګ ژوبلې راپورونه نه دي ورکړل سوي. دا نښته په داسې حال کې سوې چې د پاکستان د پوځ نوی لوی درستیز جنرال عاصم منیر د دندې له ترلاسه کولو وروسته په لومړي وار د ډیورنډ کرښې ته څیرمه تیرا سیمې ته تللی دی. تر دې وړاندې هم د کونړ ولایت په مربوطاتو کې د افغان او پاکستاني پوځیانو ترمنځ څو ځلې نښتې سوي دي او په وروستیو ورځو کې د کونړ یوې ژورې درې ته د پاکستاني پوځیانو د یوه لویدلي ټانګ عکسونه هم په ټولنیزو رسنیو کې ډیر لاس په لاس شول. قدرمنو لیدونکو، نړۍ مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبو وکتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې، د الله پامان.